نن یو نوی سفر پیلوم، داسې سفر چې زرګونه کیلومتره لارې، بې شمېره منظرې او نوې خاطرې راسره پکې ملګرې دي. زما سفر د وینکوور نه د کلګري په لور او بیا د وینپیک پورې دی. السلام علیکم، زما نوم مظهر دی او زه د تېرو 3 کالونو په کاناډا کې سفرونه کوم او زما ارمان دی چې زه د کاناډا نه تر انډیا پورې په خپل ګاډي کې سفر وکړم. دا وخت ماته یو چا ویلو چې زما د کور نه ماته زما سامان راوړه، نو زه رالم د هغې کور ته او د هغې د کور نه مې سامان راواغسته. نن موسم هم ډېر ښکلی دی، باران رو رو د اسمان د غیږې راکوزیږي او ځمکه یې په مینه ښکلوي او کله چې د باران څاڅکي په ګلونو ولګیږي داسې احساس کوي لکه طبیعت چې په خپله یو خاموشه سندره زمزمه کوي. زه سحر د کور نه وختي راوتم او ما ناشته نه وه کړې. دا وخت زه لاړم ټیم هاټنز ته او د هغې نه مې ځان ته یوه چای راواخیسته. د ټیم هاټنز چای مال د پېښور د چای احساس تازه کوي. Good morning. Can I have one large deep tea with 2 milk and 1 sugar? Large deep tea, 2 milk, 1 sugar. Okay. That's it. Thank you. Thank you. یوازې سفر اسانه کار نه دی، خو زه به ووایم چې ښکلا یې هم همدا ده. د چای راغستلو نه وروسته مې بسم الله کړه او روان شوم د کلګري په لور. کله چې انسان یوازې د اوږدو لارو ملګری شي نو هغه د خپل زړه غږ اورېدل زده کړي. هره لاره یو نوی درس وي او هره شیبه یو نوې خاطره. کله هم چې په اوږد سفر کې ته ګاډی چلوې نو په لاره کې صرف ښارونه نه بدلیږي بلکې ته هم بدلیږي. دا سفر صرف د یو ښار نه تر بل ښاره پورې سفر نه دی، بلکې د ځان د موندلو او د ژوند د ښکلاو د احساسولو یو سفر دی. د وینکوور او د کلګري دا لاره یوازې د ښکلو منظرو او د لوړو غرونو نوم نه دی، بلکې د تاریخ یوه ژوندۍ پاڼه هم ده. له سلګونو کلونو راهیسې په دې لاره د دې غرونو اصلي اوسېدونکو تګ راتګ کول او وروسته همدا سیمې د کاناډا د پراخت یوه مهمه برخه وګرځېدله. په 19مه پېړۍ کې چې کله د کاناډا اورګاډي پټلۍ یا د ریل ګاډي پټلۍ د راکي غرونو یا د راکي ماونټنز ترمنځ تېره شوله، نو ختیځ او لویدیځ یعنې ویسټ او ویسټ یې ځان سره ونښلول او همدا یوه غټه پروژه یا پراجکټ و چې د دې غرونو تر شا چې کوم نور ښارونه یا سیمې وې هغه یې نورې نړۍ ته هم معرفي کړې. نن چې زه د وینکوور او د کلګري په لاره سفر کوم، نه یوازې په یو لویه لاره روان یم بلکې د هغه زرګونو مسافرو، سوداګرو او سپړونکو پر قدمونو روان یم چې کوم کلونه وړاندې په دې لاره تېر شوي دي. پوره 945 کیلومتره او 11 ساعته وروسته زه د وینکوور نه کلګري ته راورسېدم. ما په لاره کې ځان ته د یوې کوټې کور په ایربنبي باندې د یوې شپې دپاره بوک کړی و. د هوټل په مطابق کله کله ایربنبي ډېر په ښه قیمت تمامېږي او په دې کې د ستا د ضرورت هر یو شی موجود وي. زه هم په دې لوی سفر کې ډېر سخت ستړی شوم او دا وخت ما غوښتل چې یو ګرم شاور واخلم او د دې شاور نه وروسته مې ځان سره د کور نه ډوډۍ راوړې وه